یله کسبین خان خبر شوی مودی چې سپوږمۍ ته وختو چې اندر مودی ته ګوره او دومره دغه ته ګوره ولی خانه څه ګپ خو نه دی مونږ صرف لفټ نه شو ختی هغه سپوږمۍ ته وختو په پوره پاکستان کې مړ یو سړی نشه چې جواب وکړي خو د اندر مودی ته زه دا یو میسج ورکوم ستاسو هغه پایلټ چې کوم راغلی و په هغه باندې مونږ روټۍ وخوړه واپس هم ولېږو نو لکه تاسو هغه ستاسو مشینداران دي ستاسو که ټینکونه دي او که ستاسو هغه هر څه زنګ شوي دي دا خبره ته چاته کې زه ادارو ته هم یم چې تاسو واه خیر خو یو خبر ده چې د مودي له جواب څوک نشته موږ د لټرم دغه دی مطلب دا دی چې یو سیټ ته کینولی دی نو ته پکې لا د کمې رالی چ اسې سیټ ته کینولی دی دومره نران شئ سپوږمۍ ته لاړ شئ نران شئ زه به درنه مخکې شم او تاسو راپسې شئ دا داسې د جذباتو خبرې نه دي وروره ما ته پته ده چې د تلو ټایم شو ټول نول به ته وایې چې نه ځم زه ځم زه زه ځم زه ځم چا سره ځې د وزیر اعظم نه ونیسه او د چیف منسټره پورې دا واورئ چې ټول به په جمع ځو چېرته ځې اسمان نه کوزوم او مځکه برق جوم نو تیار یې ورته څه ریډي او خلا ته روان یم تاسو ګورئ دا چترۍ ګورئ زما سره ګورئ نو وړه یې لکه ته خو بیخي تیار ناست وې ښه خو داسې وکړه کنه چلته پکچر واخله چې انډیا ته بیا وښایو چې کله زه خلا ته ورسم نو بیا به انشاءالله تعالی چې هلته کې تاسو ته هم خیمه د کیمرې په سترګه باندې بس مونږ دې ګورو او لایو فوټج مونږ ته ښایې ښه او زه خلا ته رارسېدلی یم خو دا په کې یو ډېر زبردست جومات دی چې په دې کې د خلا پاچا چې دی خو هغه مونځ کوي او سپین خان به پکې مونږ کوي د خلا چې څومره مخلوق دی هغه په دې کې مونځ کوي ګوډ ډېر ښه سپین خان چې په دې خلا کې داسې ناشنا څه څیز وینې که نه او مونږ سره شیر کوه ښه چې مونږ یې ګورو دا خو داسې خلا ده تاسو ورته وګورئ زه تاسو ته د خلا یو چینه ښیمه چې هغه به تاسو اوس په خپله وړاندې وینئ یه لکه داسې چینه ده خو چې اوس دا ده لکه سنګونو ته کبین ده کبین په پاکستان کې خو په 5000 روپۍ کیلو دی او دا پریس کافری نو ای دز د دز دغه دز د دز دغه دز دغه د دنګ دغه دغه اوس که پکې د کبین دا ورکه چې خونې وګورو الله الکه تا خو د پیو چینه ده ډېر ښه سپین خانه مودي د لیزي سپوږمۍ ته صرف وګوري او مونږ پاکستانیانو سپین خان پکې ګبین او ورسره شپی پای پکې دریافت کړه خو ما دا پته ده که مودي دا ویډیو کته کنه څه وایم که بیا لاړ شي مودي به څه وکړ به څه دی د پلار په د مودي به کینی او چې کینه ناستو په خدای مینه قسم چې داسې وش ټق تی وباسم چې هغه ځای ته گزار کما ښه یار سپین خان راپاسي و د مودي نه داسې ټق وباسي واغه ځای ته گزاري خو ورې تاسو چا نه ټق نه باسي یار که دې ویډیو سره تاسو لږ هم خندل نو زما چینل سبسکرایب ویډیو لایک او بیل بټن ورې ضروری ده دا ضرور دباو کې فور سبسکرایب